سلامونه پښتو خاوتوي کې ته خراغ لاس په سر کې مو د خبرو سرټی کې د ژوندې موجودات د انزور اخیستل ګناه بلل د طالبانو مشر ته نږدې کس نه د محمد ندیم په خوست کې خبرلرم ته وویل چې د ژوندې موجودات انزور اخیستل ګناه ده خبرې تا زیاتې په کسې ورکول چې دا باید ونه شي او دا چې دی دوی خو داسې مفهوم دی چې دا افغانستان د امریکا د ټاکنیزو کمپاینونو په څنډه کې د امریکا د ولسمشر د ټاکنو نوماندونو تر اوسه د افغانستان په اړه د خپلې بهرنۍ تګلارې په اړه څه نه دي ویلي هر څه ته چې لاس وروړي ګډوډوي هر څه انفلاسیون افغانستان د افغانستان په اړه د تاریخ تر ټولو شرمونکې شیبه هر څه ته چې دوی لاس وروړي د ازبکي ژبې ملي ورځ د ازبک نژاد ځینې خلک وایي چې طالبان دوی ته په سپک نظر ګوري ارزش هایی که زبان داشت روز تا روز بر از او متاسفانه بدیده حقارت رو نگریسته میشه پر ایران د اسرائیل د برید په تړاو د محرم سند افشا کیدل اسرائیل څو اډو ته د ځمکې پر مخ پرمختللې توغندي لیږدولې دي او په ایران د برید لپاره د بې پلوټه الوتکو واحد هم چمتو کړی خو ایران په کوم وضعیت کې دی ما خواهان کاهش تنش ها هستیم البته همونطور که بارها اعلام کردیم برای هر سناریویی برای هر وضعیتی آمادگی لازم رو داریم نن یک شنبه نوشتم د تلی چې برابري د شلم د اکتوبر سره اوس راګرځي بشپړ خبرنو ته ظالمه مصبایم د طالبانو د لوړو زده کړو وزارت سرپرست نه د محمد ندیم لخوا په خوست ولایت کې په یوې غونډه کې پر انزور اخیستلو بندیز له غبرګوندونو سره مخ شوی دی هغه خبر اعلان چې په شیخ زاید پوهنتون کې په دې غونډه کې حاضر و وایي چې ندیم د انزورونو له اخیستلو د مخنیوي وروسته خبر اعلانو ته خبرداری ورکړ چې د ژوندیو شیانو اخیستل ګناه ده او باید دا کار دوام ونه کړي خبر اعلان وایي چې ډیر په ډیر بد حالت کې کار کوي ندا محمد ندیم د لوړ زده کړو وزارت سرپرست او د طالبانو مشر ته نږدې کس نوموړي خوست ولایت ته د خپل سفر په ترڅ کې په شیخ زاید پوهنتون کې د یوې غونډې په ترڅ کې د دغه ولایت د خبریالانو لپاره یوه نوې پاڼه پرانستله په دې غونډه کې ندیم رسنیو ته اجازه ورنه کړه چې انځور یا ویډیوګانې واخلي هغه خبریالان چې دې غونډه کې ووایي چې ندیم خبرداری ورکړ چې د ژوندیو شیانو انځورونو اخیستل ګناه ده خبرې تا زیاتې په کسې ورکول چې دا باید ونه شي او دا چې دی دوی خو داسې مفهوم دی چې دا زنده او دا ګناه دی او دغه باید ونه شي او څیرې باید د انسان عکس کې تصویر نه شي او دوی داسې ټینګار په دې باندې کول چې دا ګناه دی دا باید ونه شي نورې دې سره هم څو موږ خفه د طالبانو له بیا واکمنېدو وروسته په خوست ولایت کې د لسو انځوریزو رسنیو په منځ کې دریو خپل فعالیت ته دوام ورکړی دی چې اوسمهال له ګڼو ننګونو سره مخ دي تر دې مخکې طالبانو په تخار او کندهار کې د ژوندیو شیانو د انځورونو پر خپرېدو بندیز ولګاوه او کله چې دغه فرمان پلی شو د تخار د ملي راډیو تلویزیون په ګډون دریو انځوریزو رسنیو خپل فعالیت بند کړ د دغه حکم له پلي کېدو وروسته په کندهار کې هم د ملي راډیو تلویزیون فعالیت هم ودرول شو امیدوار هستم وزارت امر بالمعروف در این نکته یک بار دیگر غور بررسی نمایند و خودشان معلومند که در یک کشور مخصوصا در افغانستان 34 ولایت است در 34 ولایت 34 تلویزیون ملی دولتی خودشانند که در آن در هر کدام آن تلویزیون ها چقدر جوانان کار میکنند همه اینها بیکار میگردند تر دې مخکې ځینو رسنیو په میدان وردګ کې هم د ژوندیو شیانو پر انځورونو اخیستو د بندیز خبر ورکړی و له مو سره په اړیکه کې د طالبانو د امر بالمعروف او نهی عن المنکر وزارت د ژوندیو شیانو د انځورونو اخیستلو د بندیز فرمان د عملي کېدو خبره کړې او وایي چې دغه فرمان به په تدریجي ډول په ټولو ولایتونو کې عملي شي د طالبانو د امر بالمعروف وزارت په خپلو ټولنیزو رسنیو کې د ژوندیو شیانو د انځورونو او ویډیوګانو د اخیستلو د مخنیوي لپاره تبلیغاتي کمپاین پیل کړی دی
نو دا تصویرونه مو باسي د عکسونه مو باسي د کور کې مزولندوي دفترو کې مزولندوي د بوتانو د سپیانو د حیوانات او زمریانو عکسونه دا سونه د خرو دا مو جوړوي دا مخرسوي او می کور کې دی او می اخلي او نه خپل ماشومان تراوړي دا ټول ناجیز دي د قیامت پرز بده ته سخت عذاب ورکول شي یا ځواله مې کرام چې تاسو ته بیانونه کوي یا امر بالمعروف ولا تاسو ته خبرې کوي چې دا عکسونه مو باسي تصویرونه مو جوړوي دا ګناه دا شرط کې منه دي دا د امر بالمعروف د خپل ځان وینا نه ده بلکې دا د الله د پیغمبر وینا ده د طالبانو د امر بالمعروف او نهی عن المنکر د قانون د ولسمه ماده پر بنسټ د ژوندیو موجوداتو د انځورونو خپرول منه دي د بی پولی خبریالانو سازمان مندنی خواهی چه د طالبانو د واکمنی پر محال د سلور سو سلوی خرسانیو اتیا تلوزین شبکو یو سلو ود شادیوگانو او دیار لس خبری اجرانسون لفعالیت اولی دلی دی د امریکا د ولسمشر د ټاکنو په درشل کې ډانل ترامپ پر لپسې ډول د جو بایدن د ادارې لخوا له افغانستان د امریکایي ځواکونو پر وتلو نیوکه کوي جمهوري غوښتونکي نومان په پنسلوانیا کې په خپل ټاکنیز کمپاین کې ویلي که څه هم د امریکا پوځ بیا جوړ کړ خو له افغانستانه د امریکا له وتلو سره سم د پوځي تاسیساتو یوه لویه برخه د طالبانو لاسته ورغله نوموړی همدارنګ نیوکه کوي چې د بایدن حکومت د افغانستان د مسلې په ګډون هر هغه څه ته چې د نړۍ په کچه لاس وروړي خراب کړی دی په همدې حال کې د راتلونکو ټاکنو لپاره د ډیموکرات غون نومان کاملا هیرس په خپلو ټاکنیزو کمپاینونو کې د افغانستان هیڅ یادونه نه کوي په راتلونکو 15 ورځو کې د امریکا د ولسمشرۍ ټاکنې ترسره کیږي جمهوری غوښتونکی نوماند ډونالډ ټرمپ او ډیموکراته نوماند کاملا هریس د نورو 5 کلونو لپاره د ولسمشرۍ څوکۍ د ګټلو او واک لپاره مبارزه کوي په همدې حال کې د افغانستان قضیه او د متحده ایالاتو جنجالي وتل هغه مسلې دي چې ډونالډ ټرمپ په ډیرو ټاکنیزو کمپاینونو کې د بایډن او هریس حکومتونو په پالیسیو باندې د برید لپاره د یوې وسیلې په توګه کاروي لکه دلته په پنسلوانیا کې هر څه ته چې لاس وروړي ګډوډوي هر څه انفلاسیون افغانستان د افغانستان په اړه د تاریخ تر ټولو شرمونکې شیبه هر څه ته چې دوی لاس وروړي ترامپ په پرله پسې ډول له بګرام پوځي اډې د امریکایي ځواکونو د وتلو او په افغانستان کې د امریکایي وسلو پر پاتې کېدو نیوکې کړي خو تر دې ځای چې ټاکنو ته څو قدمه پاتې دي نوموړي د طالبانو تر ادارې لاندې د افغانستان په وړاندې د امریکا د راتلونکي تګلارې کومه نسخه نه ده وړاندې کړې ما پوځ بیا جوړ کړ او له بده مرغه ډیره برخه طالبانو ته ورکړل شوه د نابغهګانو دا احمقان لکه میلي جنرال میلي په کانګرس کې دغه فعالیت رایاد کړی جنرال میلي او ماټیس دا ټول خلک څومره سپک وزن دي په راتلونکو ټاکنو کې د امریکا د ولسمشرۍ مرستیالې کاملا هریس او د ډونالډ ټرمپ سیالي په خپلو ټاکنیزو کمپاینونو کې د افغانستان په اړه هیڅ څه نه دي ویلي ظاهرا داسې ښکاري که نوموړي ټاکنې وګټي د افغانستان او طالبانو پر وړاندې به د امریکا اوسني سیاستونه دوام وکړي کاملا هریس له افغانستانه د امریکایي ځواکونو د وتلو په اړه د ټرمپ د نیوکو په اړه ویلي چې دا د ټرمپ اداره وه چې له طالبانو سره یې تر ټولو کمزورې تړون لاسلیک کړ دلته زلمی خلیلزاد چې له عبدالغني برادر سره یې تړون لاسلیک کړی له سمی مهدي سره په مرکه کې ویلي چې د امریکا وتل د ټرمپ ادارې لپاره یوه حیاتي موضوع وه پیش امریکا مسئله حیاتي خروج بود خروج با امن چون یک احساس آمده بود که برآمدن از افغانستان جنجالی شده میتونه تجربه انگلیس ها را برآمدنش از افغانستان تا اتحاد شوروی را اولیتی داشت که رئیس جمهور نظر به وعده‌ای که داده به مردم جنگ پایان بده میخواد جنگ پایان بده د امریکا اوسنی حکومت ویلی چې طالبان د یوې نړیوالې ترهګرۍ ډلې په توګه پیژني او هیڅ پلان نه لري چې د دوی حاکمیت په رسمیت وپیژني په همدې حال کې وبلیدل شي چې راتلونکي ټاکنې او د امریکا نوې اداره به له طالبانو او افغانستان سره چې له ګڼو ننګونو سره مخ ده څه ډول چلند وکړي
په افغانستان کې د یو ټول ګډون حکومت د رامنځته کېدو د اړتیا په اړه د غوښتنو په دوام د هیواد یو شمېر اوسیدونکو له امو سره په خبرو کې د حکومتونو پر جوړولو او بریالیتوب کې د ښځو پر اغیزناک رول ټینګار کړی دی. یو شمېر ښځې هم وایي چې ښځې د ټولنې نیمه برخه ده او په لویو ملي پریکړو کې د ګډون حق لري. په داسې حال کې چې واک ته د طالبانو د راتک سره په تیرو دریو کلونو کې نړۍ او یو شمېر هیوادوالو په یو وخت له طالبانو وغوښتل چې په هیواد کې ټول ګډونه حکومت رامنځته کړي، اوس یو شمېر هیوادوال د دغو غوښتنو په دوام د ښځو او نجونو پر رول او ونډې ټینګار کوي. نازنین لا هم د ناهیلۍ په درشل کې د سبا رڼا ته سترګې په لار ده. وای خدي حق لري چې په مهمو ملي پریکړو کې رول ولوبوي او دا حق باید دوی ته ورکړل شي. حکومت طالبا هیچ خانمی را در بخش کابینه خود جا نداده، در حالی که خانم ها نیم قشر از جامعه هستند و حق دارند که در تصامیم حکومت، در تصامیم یک کشور که نیم پیکر و جامعه را و کشور را تشکیل میده، در تصامیمش حق داشته باشند و در تصمیم گیری هایش سهیم باشند. د نازنین ترڅنګ شریفه هم خبرداري ورکوي چې د حکومت په جوړښت کې د ښځو رول له پامه غورځول د ټولنې د نیم بدن د لرې کولو معنا لري. نقش زنان در حکومت همشمول کارساز است، چون زنان نیمی از پیکر جامعه است. بدون فعالیت نکردن آنها یعنی نیمی از ملت افغانستان ساکت باشند و واقعا فاجعه بار خواهد بود. بنابراین ما خواستار حکومت همشمول در کشور هستیم. د څوارلس سوه کال په زمري میاشت کې واک ته د طالبانو له راستنېدو سره طالبانو یوه داسې کابینه اعلان کړه چې په کې د ښځو او نجونو هیڅ استازی نشته. هغه کابینه چې د بشري حقونو د فعالانو په منځ کې د نارینه کابینې په نوم مشهوره ده. که څه هم طالبان ادعا کوي چې د دوی کابینه ټول ګډونه ده، خو د نړۍ یو شمېر هیوادونه د بشري حقونو فعالانې، یو شمېر سیاسي څیرې او خلک ټینګار کوي چې د طالبانو په کابینه کې د ټول ګډونوالۍ هیڅ نښې نشته. د هیواد یو شمېر اوسیدونکي د ازبکي ژبې د ملي ورځې په مناسبت وایي چې طالبان په کلتوري ارزښتونو او ژبنیو توپیرونو باور نه لري. له دې سره هم مهاله د مارشال دوستم په مشرۍ د ملي غورځنګ ویان امو ته ویلي چې طالبان ازبکي ژبې ته په سپک نه سترګه ګوري او په افغانستان کې د دې تاریخي ژبې د پیاوړتیا لپاره هیڅ پلان نه لري. دا په داسې حال کې ده چې د افغانستان پخوانی حکومت د تلې نه ویشتمه د ازبکي ژبې د ملي ورځې په توګه نومولې ده، هغه څه چې اوس طالبانو له پامه غورځولې دي. د تلین هویشتمه د ازبکي ژبې له ملي ورځې سره برابره ده، هغه ورځ چې د افغانستان د پخواني حکومت له لورې نومول شوې. خو اوس د دې ورځې نمانځنه د پخوا په څیر نه کیږي. طالبانو حتی په دې اړه کوم پیغام هم نه دی ورکړی. د هیواد اوسیدونکي د طالبانو پر دې چلند نیوکه کوي او د دوی کلتوري ارزښتونو او ژبنیو توپیرونو ته په پاملرنې تورنوي. د هیواد د اوسیدونکو په وینا طالبان په افغانستان کې د ژبنیو ارزښتونو د ودې او پیاوړتیا پر ځای د افغانانو کلتوري توپیرونه له پامه غورځوي او انحصاري تګلارې خپلې کړي. ارزش های فرهنګي و زبانی مردم افغانستان باور ندارن. امروز روز ملي زبان ازبکی بوده و نه به زبان ازبکی ارزش دادن و نه کدام مراسم گرفتن. امروز روز ملي زبان ازبکی است و اینا به مردم ازبک ما حتی پیام تبریکی ندادن. افغانستان ته د توکمونو هیواد ویل کیږي او ازبکان له هغو توکمونو څخه دي چې تل د افغانستان په ټولنه او سیاست کې رول لوبولی دی. الان حکومت طالبا برای تقویت و گسترش و رواج زبان ها نداره و ارزش هایی که زبان داشت روز تا روز برای زو متاسفانه بدیده حقارت بگویم نگریسته میشه به نخبگان، به گذشتگان، به عالم و دانشمندان ازبکی که در تاریخ افغانستان جایگاه خود را داشتند، هیچ گونه
ارزشی بر زنای طالبان قائل نیست. ازبکی ژبه د افغانستان د کلتور او تاریخ په جوړولو کې مهم رول لوبولی او اوس د افغانستان د شمال، شمال ختیځ او شمال لویدیځو ولایتونو د وګړو لویه برخه په ازبکي ژبه خبرې کوي. اوس داسې انګېرل کېږي چې ازبکان د طالبانو لخوا په رامنځته شویو سیاسي جوړښتونو کې سمبولیک دریز لري او د طالبانو تر واکمنۍ لاندې د افغانستان په سیاسي او ټولنیزو مسایلو کې د دوی رول مخ په کمېدو دی. نن د احصایې نړیواله ورځ ده. ملګري ملتونه وایي د احصایې معلوماتو ملاتړ او د احصایوي سیستمونو پیاوړتیا ته ژمن دي. خو له 1401 کال راهیسې چې طالبان واک ترلاسه کړی، د افغانستان احصایوي کال کتاب چې په کې د پوهنې، تحصیل، روغتیا، بهرني سوداګري او حتی د جنایي جرمونو په اړه معلومات او احصایې خپرېدلي نه دی خپور شوی. د افغانستان وروستی احصایوي کال کتاب په 1401 لمریز کال کې خپور شو. د پوهنې، تحصیل، روغتیا، ناخالصو کورنیو تولیداتو، ناخالصو ملي تولیداتو، د ښځو پر وړاندې د تاوتریخوالی، د ملکي خدمتونو د کارکوونکو شمیر، کرنې، صنعت، مخابراتو او نور برخو په اړه احصایې شامل وي. دغه احصایې چې د جمهوریت پر مهال راټولې شوې وي، د طالبانو په دوره کې خپرې شوې. خو د احصایې او معلوماتو د ملي ادارې د رسمي پاڼې پر بنسټ د افغانستان احصایوي کال کتاب له 1401 کال وروسته نه دی خپور شوی. ځینې اقتصادي کارپوهان په دې باور دي چې ژوند بې له پلانه او پلان بې له احصایې ستونزمن دی او په ملي کچه احصایې د اغېزناک او تولیدي پلان جوړونې لپاره بنسټیز لومړیتوب ګڼل کېږي. آمار مرکز تمامی تصمیم گیری های اقتصادی، اجتماعی و سیاسی است. بی آمار نوع حرکت های حلاتوکلی و خدادادگی است که به صورت تصادف وجود داره، که فعلا تصادف کاملا از میان رفته و همه چیز در اقتصاد برنامه است. ملګری ملتونه د اکتوبر 6مه د احصایې د نړیوالې ورځې په توګه اعلان کړی او په نړۍ کې د احصایې د فعالیتونو د پیاوړتیا غوښتنه کړې. خو یو شمېر خبریالان وایي د طالبانو په رابطه سره خبریالان اطلاعاتو ته له لاسرسۍ بې برخه شوي او طالبانو هم په رسنیو کې د خبریالانو کار محدود کړی دی. دغه خبریالان زیاتوي چې طالبان خبریالانو ته رښتینې معلومات نه ورکوي. حق دسترسی به اطلاعات برای خبرنگاران آزاد و خبرنگاران رسانه های بیرونی بسیار مشکل شده و کسانی میتونن دسترسی به اطلاعات اندکی را داشته باشند که در منافع حکومت امارت اسلامی تشک نکنه. په ورته وخت په تیرو دریو کلونو کې د معتبرو نړیوالو مؤسسو لکه نړیوال بانک لخوا د افغانستان اقتصادي وده نه ده خپره شوې. په داسې حال کې چې سترې مالي مؤسسې په منظم ډول په کال کې د ټولو هیوادونو د اقتصادي ودې شمیرې خپروي، خو د افغانستان په برخه کې په دې اړه معلومات نشته او طالبانو هم په رسمي ډول د افغانستان د اقتصادي ودې په اړه شمیرې نه دي خپرې کړې. اوس هم اقتصادي خبرونه. په دې وروستیو ورځو کې د ډالرو پر وړاندې د افغانۍ ارزښت لوړ شوی دی. تازه د طالبانو تر ادارې لاندې مرکزي بانک اعلان کړی چې اوس مهال یو ډالر د تبادلې په بازارونو کې د 15 افغانیو څخه کم شوی دی. ځینې کارپوهان افغانستان ته د ملګرو ملتونو لخوا د ډالرو د بستو لیږل او د نغدو پیسو نشتوالی د افغانیو ارزښت د لوړېدو لاملونه بولي او وایي چې د افغانیو د ارزښت لوړېدو د خوراکي توکو په بیو اغېز نه دی کړی او خلک ترې ګټه نه ده اخیستې. د ملګرو ملتونو د خوړو او کرنې سازمان وایي چې په افغانستان کې د هرو څلورو کسانو څخه درې د کرنې له لارې عاید ترلاسه کوي. د ملګرو ملتونو دغه بنسټ پر ایکس ټولنیزه شبکه شمیرې ورکړې چې په 2024 کال کې د کرنې او مالدارۍ په برخه کې له 500 څخه زیاتو کورنیو سره مرسته کړې ده. یا د ادارې ډاډ ورکړی چې له افغانستان سره به د خوړو د امنیت په ښه کولو کې مرسته وکړي.
د طالبانو د رئیس الوزرا اقتصادي مرستیال شمیرې ورکړې چې په کابل او ولایتونو کې له 2 شپېته زرو څخه زیات سوالګر راټول شوي دي. د دغو شمیرو پر بنسټ طالبانو د دوی له جملې څخه نږدې 28 زره د حقیقي سوالګرو په توګه پیژندلې دي. د طالبانو د رئیس الوزرا اقتصادي مرستیال پر اکس ټولنیزه شبکه لیکلي چې دا شمیرې په نږدې 2 کلونو کې د کابل په ګډون له 10 ولایتونو څخه خپرې شوې دي. د ملګرو ملتونو د شمیرو پر بنسټ په افغانستان کې د طالبانو له راتګ وروسته د بېوزلۍ کچه لوړه شوې ده. بلخوا یو شمیر متقاعدینو ویلي چې د طالبانو له لورې د معاشونو د نه ورکړې له امله دوی سوالګرۍ ته اړ شوي دي. او نن هم د افغانۍ پر وړاندې د بهرنیو اسعارو بیه: یو امریکایي ډالر 4.68 افغانۍ، یو ایرو 1.40 افغانۍ، زر انریال 1.45 افغانۍ، زر هندي روپۍ 1.68 افغانۍ، یو دمارت درهم 1.44 افغانۍ، او زر پاکستاني روپۍ 2.28 افغانۍ. اوس هم بهرني خبرونه. په غزه او لبنان کې د نښتو له دوام سره هممهاله رسنیو ته داسې اسناد افشا شوي چې په ایران باندې د اسرائیلو د برید د پلان په اړه د جزئیات لري. د دغه اسنادو پر بنسټ چې د سرچینو سی این این او اساشیوټد پریس ته تایید کړی، اسرائیل په ایران د خپلې غچ اخیستونکي برید لپاره بشپړ چمتووالی نیولی دی. پر ایران د اسرائیلو د غچ اخیستنې د احتمال په منځ کې لوړ پټ اسناد رسنیو ته افشا شوي چې پکې پر ایران د اسرائیلو د احتمالي برید پلان شامل دی. د دغو اسنادو نیټه د روان کال د اکتوبر 15 او 16 ته ورګرځي چې د جغرافیایي معلوماتو سازمان او د امریکا د ملي امنیت ادارې ته منسوب شوي دي. دغه اسناد ښیي چې اسرائیل پر ایران د برید لپاره بشپړ چمتووالی نیولی دی. د دې اسنادو پر بنسټ اسرائیل له هوایي ځواک 2 اډو ته مهمات لیږدولي دي چې پکې له هوا څخه ځمکې ته د پرمختللو توغندیو په ګډون بې پیلوټه الوتکې شاملې دي. امریکایي رسنیو اسوشیټډ پریس او سی این این ته دغه اسناد تایید کړي او ویلي دي چې د دغه هیواد چارواکي په دې اړه څېړنې کوي چې دا اسناد څنګه افشا شول. د سی این این د راپور پر بنسټ بریتانیا، استرالیا، نیوزیلینډ او کاناډا باید د دې پلان په اړه خبر اوسي. اسرائیل تر اوسه په دې اړه څه نه دي ویلي، خو امریکایي سرچینو سی این این ته ویلي چې اسرائیل د دې سند له افشا کېدو خبر دی او د عملیاتو لپاره به لازم اقدامات وکړي. ایران چې د اسرائیلو پر ضد د حزب الله، حماس او د یمن د حوثي یاغیانو په ملاتړ تورن دی، 3 اونۍ وړاندې پر اسرائیلو شاوخوا 200 توغندي وتوغول. تر دې مخکې داسې راپورونه ورکړل شوي وو چې اسرائیل د دې برید په غبرګون کې د ایران د اټومي پروګرام اړوند د تیلو زیربناوې او اډې په نښه کوي. په تیرو 3 اونیو کې ایران 2 ځله خپل دفاعي سیستم هم ازمویلی او یوه ایراني چارواکي ویل چې د ایران پر اټومي تاسیساتو د احتمالي برید د مخنیوي لپاره چمتووالی نیول شوی دی. په همدې حال کې ایران تل پر ایران د اسرائیلو د احتمالي برید خبرداری ورکړی دی. عباس عراقچی تیره ورځ پر ایکس پی او پیغام کې لیکلی وو: هر هغه څوک چې په دې پوهیږي چې اسرائیل څنګه او کله پر ایران برید کوي باید د احتمالي تلفاتو په اړه هم حساب ورکړي. احتمال بروز جنگ در منطقه همچنان یک احتمال جدی است و هیچ کس در منطقه به جز رژیم صهیونیستی خواهان این وضعیت نیست. ما خواهان کاهش تنش ها هستیم. البته همونطور که بارها اعلام کردیم برای هر سناریویی، برای هر وضعیتی آمادگی لازم رو داریم. لدی سر پر غزه و لبنان باندې د اسرائیل بریدونه دوام لري. د اسرائیل پوځ وایي په 13 ساعتونو کې په غزه و لبنان کې 115 پوستې په نښه کړې دي. د اسرائیلو پوځ ویلي د یکشنبه په ورځ په بیروت کې د حزب الله د استخباراتو مرکز هم په نښه کړ. حزب الله هم پر اسرائیلو لسګونه توغندي توغولي دي. په ورته مهال فلسطیني چارواکي وایي د غزې تړانګې په شمال کې د بیت لاهیه په برید کې 8 تنه وژل شوي او لسګونه نور ټپیان شوي دي. او د نړۍ په نورو سیمو کې مو بیا
عراقی کردان د یک شنبه په ورځ د کوردستان د نیمه خودمختار سیمه د استاز د مجلس په ټاکنو کې برخه واخیسته. د عراقی کوردستان سلاستاز ټاکی او بیا د پارلمان غړی د پارلمان لپاره رئیس، د عراقی کوردستان لپاره ولسمشر او لومړی وزیر ټاکی. عراقی کوردستان په 1991 کال خپلواکي ترلاسه کړه. ټاکل شوی وه چې ټاکنې په 2022 کال کې وشي، خو د سیالو ګوندونو ترمنځ د اختلافاتو له امله وځنډېدې. د راپورونو له مخې په ټول کوردستان کې به 2,600,000 کسان در ایاز صندوقونو تا ولاړ شي. اوس هم دلوبې خبرونه. د افغانستان د والیبال ملي لوبډلې د مرکزی آسیا په سیالیو کې د یک شنبې په ورځ په خپله درېیمه لوبه کې د مالدیف لوبډلې ته ماتې ورکړه. په نننۍ لوبه کې د هیواد ملي لوبډلې مالدیف ته 3-0 ماتې ورکړه. د آسیا مرکزی سیالۍ د ازبکستان په کوربتوب ترسره شوې دي. افغانستان خپلې دوه لومړۍ لوبې ترکمنستان او ازبکستان ته بایللې دي. د افغانستان د فوټبال د 10 کلنو ملي لوبډله به د دوشنبې په ورځ د 2025 کال د آسیا د 10 کلنو ملتونو د جام په مقدماتي پړاو کې له فلیپین سره لوبه وکړي. دا به په دې سیالیو کې د هیواد د ملي لوبډلې لومړۍ لوبه وي چې د کابل پر وخت ماسپښین 1:30 بجې ترسره کیږي. د آسیا د 10 کلنو هیوادونو د جام لومړی پړاو د کمبودیا په کوربتوب ترسره شوی او افغانستان په همدې ډله کې د بنګلادیش، کمبودیا، فلیپین او ماکایو له لوبډلو سره دی. د غور ولایت د فوټبال د لومړۍ درجې لیګ سیالۍ د دغه ولایت په شهرک ولسوالۍ کې پیل شوې. شل لوبډلې به تر 2 اونیو پورې له یو بل سره سیالۍ وکړي او موخه یې په دغه ولایت کې د فوټبال وده ده. د دې سیالیو په لومړۍ لوبه کې د اتحاد لوبډلې د وحدت لوبډلې ته 3-0 ماتې ورکړه. ګراندلکو مننه چې تدې دمله امو سره وی. که تاسې غواړئ د هېواد او د نړۍ د تازه او کره خبرونو څخه خبر اوسئ، امو د ټي وي پانې او امو ټي وي ټولنیزې رسنۍ وڅارئ. مننه. ښه شپه.